السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الحمد لله و کفا و سلام على عباده الذين اصطفى و بعد، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، و اعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم يد الله مع الجماعة. پیش از همه ای اجتماع مبارک را و فرخنده را و امید بخش را به خود و به همه شما بزرگا و به ملت شریف و در عین حال مظلوم و محکوم افغانستان تبریک میگم. ما چند وقتی به خاطر معاذیر صحی از خدمتتان غایب بودم، امیدوار هستم با بزرگواریتان مرا ببخشید. ما به خاطر از اینکه دیگه دوستان صحبت میکنن، به اجازه شما چند پیام مختصر به طالب و به کشورهای منطقه و به کشورهای جهان دارم به ارتباط قضیه افغانستان. اول خب خداوند ای وحدت ما و شما را و زیر یک چتر بودن ما و شما را خداوند دوامدار بسازه. خداوند الفت، محبت، صمیمیت، همکاری را در بین ما زیاد بسازه و خداوند ای اجتماع را منجر به حل مشکل بزرگی که افغانستان فعلا به او دست و پنجه نرم میکنه بسازه. لده بزا غوارم طالبان و تدودری عمده و اساسی خبری وکم او امیدوارم چه خیلی به صحیح توگه واوری او پیوانده فکر وکی سرم. اول دا چه ستاس و دیراتگ نه دری یا دری نیم کالاتی ریگی ما چه تومر لیدلی ستاسو لاستراولنی دیدی ولس دپارا، دیدی قوم دپارا، دیدی هواد دپارا، فقط چورتو کو که خلاصه کیگی. فقر، بیسوادی، اختناق، دی دین پا خلاف نفرت او دی وطن نتیختا. دغا آغا لاستراولی نیدی چی دی تاسی دی نظام پاکلا سرای که دایشی چی اوهیش دغا لاستراولی نیدی دوی دا خو دی تاسی طبیعت دا لکا آغا شاعر چی وایشی نیش اقرب نه از پای کین است، مقتضای طبیعتش این است. دا خو دی تاسی طبیعت دا لکن دی منگ چورت بلشی تخراب دا ده من چه چرت خراب ده دیت خراب ده چه ده کارون تاسی ده دین پا نامه کردی دی ده شریعت پا نامم کردی دی. حال دا چه ده شریعت لار بیل ده، ده شریعت هدایت بیل ده، شریعت خلق تشویقی، شریعت خلق نمتنفر کی. ده حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ روایت ده متفقون علیه حدیث ده چه فرمایلی دی رسولی کریم صلی اللہ علیه وسلم یسیرو ولا تعسیرو و بشیرو ولا تنفیرو. تاسو خلق تا آسان کیا برابری کئی، خلق مشکل سر ممخا مخ کوئی او خلق تا زیر ایوار کئی، خلق تشویق کیا او خلق ممتنفر کوئی. وست چه من گورو متاسفانا متاسفانا خلق دی دین نتیختی. او رجمی په یو یوټیوب کې او شای واورید ډیر بد متاثر شوم دی اوریدونه. دا جندال مبین یوې ښځې سره خبرې کولې. هغه ښځې ورته وویلې چې نور خو یې څه کوې، د تاسې د فرمانونو له درکې ما دین پرېښوده. سبحان الله، څومره خطرناکه خبر ده، څومره خطرناکه خبر ده چې خلک د دوی د هغو فرمانو په اساس چې دوی وایي موږ شریعت تطبیقوو خلک دین پرېږدي، له دینه تښتي. کاش که دوی په دې پوهېدای چې شریعت څه رقم تطبیق شي.
دا پیاده کول د شریعت تطبیق د تطبیق کول د شریعت یو فن ده، یو تخصص ده. کاشکې چې دوی په دې باندې پوهېدای. د ښځو په وړاندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې رفقا بالخوارير تشبیه کړی دی شیشه ای شیانو سره. د سړي په لاس کې که چېرته پیالې یي، چایلکې یي، ګیلاسونه یي، ډېر په احتیاط روانېږي چې واچې ژوبل نشي، مات نشي. دا ښځې دوی ته تشبیه کړی دی د دې په خاطر چې طبیعت یې نرم ده، عاطفه پې غالبه ده، دوی سره باید ډېر ښه پیش آمد وشي، ډېر ښه اسلوب ورسره وچلېږي. متاسفانه متاسفانه بدترین اسلوب ورسره چلېږي، ښځې زندان ته بیول کېږي. حال دا چې د سړیو تګ زندان ته تر اوسه پورې اتفاقي خبر نه ده. دا د زندان موجودیت د علماو منځ کې اتفاقي نظر نه ده. د سړیو بیا څه کوي چې دا ښځې زندان ته بوځي، بیا یې شکنجه کوي، بیا بیا هغسې نارواوې ورسره وشي چې د سړي په خوله نه راځي چې یاد یې کړي. او بله ورځ علاوه پر دې چې د دوی مکتبونه یې بند کړي و، تحصیل یې پرې بند کړ، د معارف دروازې یې پې وتړلې، دا د طبي معاهدو او انستیتیوتو دروازې یې پې وتړلې. تاسې دې ته وګورئ او مسلمانانو، دا تاسې چې دعوه د دین لرئ، دعوه د شریعت لرئ، دا موجودیت د ښځینه ډاکترانو، موجودیت د ښځینه نرسانو، دا خو په یوه جامعه کې په جمله د واجباتو کې راځي، په جمله د ضروراتو کې راځي. تاسې ولې دا کور کوئ؟ او چې کله هم د دین په نامه یې ولې کوئ؟ له دین نه ولې خلک تښتویه؟ باورم وشه، له کوم وخته چې تاسو دغه کارونه شروع کړي، کوم توسعوي حرکت چې د اسلام د انتشار د پاره موجود و په دنیا کې، هغه ټپ درېدلی ده. په خواله دې به په میاشت کې لس کسه، شل کسه، دیرس کسه مسلمان کېدل. اوس خلک له دین نه بیرته تښتي. ولې هم دا کار په دیر ډول روان کړی ده؟ ولې هم دا اختناق په جامعه کې راوستلی ده؟ ولې پر ضد دی، په مخلاف دی هغه فایدات د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې فرمایلی دی چې یسیرو ولا تعسیرو وبشرو ولا تنفرو؟ ولې زمینه دې ته مساعده وي چې خلک د دین نه متنفر شي؟ العیاذ بالله، العیاذ بالله. هلته سپینګیري متقاعدین درته ولاړ دي، هره ورځ چیغې وهي، نارې باسي، او تاسې په کوټکو وهی یا بیرته شړی، حقوق هم پې هضم کړي دي. حال دا چې حضرت عمر صاحب یو ورځ راووتله ماجې ته، وکتل چې یو سپین ږیری یهودی ولاړ د ګدایي کوي، ورته په ژړا شه. وایي چې دای ځوان و، جزیه هم ترېنه اخیسته، د ده د مال نه هم استفاده کوله. اوس چې سپین ږیری شوی د ګدایي کوي، له لاسه یې ونیو بویت هلته بیت المال ته، ورته یې معاش مقرر کړ. دا قاعده د متقاعدینو تقریبا له مغه وخته پاتې ده، او ورته یې ویلی چې له دې نه څوک جزیه نشي اخیستای. تاسې اوس د سپین ږیرو سره څه پیش آمد کوئ؟ څه حال هم شروع کړی ده ورسره؟ له خدایه وډار شئ، دا روش کې خپل تغییر راولئ. دا اسلامي روش نه ده، دا شرعي روش نه ده، دا اسلوب ته تغییر ورکئ. دی کې مسلمانان نه بدی کېږي، اسلام ته خدا نخواسته خدا نخواسته په بد نظر خلک ګوري. بله خبر مې تاسو داده چې تاسو ولیدل افغانستان ورځ په ورځ مخ په انزوا روان ده. د تاسو نه څه شی جوړ نشوه، د دې ولس دپاره هم څه شی را نه وړل. موږ لس وارې تاسو ته پیشنهاد وکړ چې راځئ چې د دې ملک مشکل د خبرو له لارې حل کړو. تاسو شاته ولاړئ، بیا هم درته وویل شاته ولاړم. په انقره کې چې موږ په ابل کال مجلس درلوده، هلته د مارشال ته په ځای کې د مشران ناست و، څوک موجود و، څوک د سکاپ له لارې شریک و، هلته هم فیصله وکړه چې موږ به طالبانو ته دا وړاندیز کوو چې راځئ د افغانستان مشکل د خبرو له لارې حل کړو. موږ نه غواړو چې دا ولس بیا د مشکل سره مخ کړو.
من نه غواړو چې ولس بیا در بدر شي، خو متاسفانه تر اوسه پورې د تاسې ځواب منفي ده. موږ ولې د خبرو پیشنهاد کوو؟ له دې نه تاسې د ضعف تعبیر ونه کوئ، د موږ د ناتوانۍ تعبیر ونه کوئ. دا مشران چې دلته راټول دي، هر یو یې بېخو ریشه لري په افغانستان کې. حتی که تاسې پسې توپک راجګ نه کړي، یو مدني اعتصاب وکړي، یو عصیان مدني ته امر وکړي، دا ولس تاسې ته راپورته کېږي. ټول ولس وژلی شئ، ټول ولس سره مقابله کولی شئ، خو تر اوسه پورې موږ دې کار ته اقدام نه ده کړی. ما تاسې ته وویل چې دا د تاسې پورته کول حتی کوتک ته ضرورت نه لري، توپک ته ضرورت نه لري. هسې چې دا ولس مازې اشاره ورته وشي، د ټولو زړه درته ډک ده، بله ورځ به بل مصیبت جوړ وي. خو موږ سره فکر دا ده، موږ سره نظر دا ده چې که د افغانستان مشکل د فشار له لارې حل شي، د زور له لارې حل شي، بیا هم مخالفتونه پاتې کېږي. که یوه ورځ به ته په غره کې یې، زه به په کار کې یم، بله ورځ به ته په کار کې یې، زه به په غره کې یم، تر څو پورې به یو غره کې یو کار کې، یو به په غره کې یو به په کار کې، یو به داخل کې یو به بیرون کې. راځئ چې د خبرو له لارې حل کړو چې دا مشکل په داسې رقم شي، ریشکن شي، چې ټول افغانان چې آواره دي، در بدره دي، ګرځي، څوک مایان وخواړه، څوک په د نورو ملکونو په زندانونو کې پراته دي، څوک محاکمه کېږي، دا ټول بېرته خپل کور ته راستانی شي او خپل ټوټوبې کې خپل هغه ابرومند و عزتمند ژوند ته دوام ورکړي. د موږ بیا ده او غږ ده تاسې باندې، دا بیا هم دا غږ ده چې دا زموږ غږ واورئ. کنه بیا درته تکرار کوم چې غره کېږئ مه، سبا به د ما خبر واورئ او پښیمانه بشئ، پښیمانه بشئ چې کاشکې مې دا خبر اورېدلی وای. بل غږ مې د تاسو په اجازه، به اجازېتان به کشورهای منطقه یک ګپ مختصر دارم به کسانی که فعلا د افغانستان سرمایه گذاری میکنن، قراردادها میکنن. شما اگر تعامل میکنین با کسی تعامل کنین که او نمایندگی از ملت بکنه، اونو حکومت میتونه که با شما قراردادها را امضا کنه و در آینده مطمئن باشین که او نماینده ملت باشه. اینا از طرف ملت آورده نشدن. شما انتظار بکشین ببینین که یک حکومت نماینده در افغانستان به میان میه، بازم روی از اون حکومت شما تعامل کنین، در اون وقت باز به در افغانستان سرمایه گذاری کنین. آره، چرا سرش سرنوشت و امو قراردادها و اموال آینده خود به اصطلاح قمار میزنین و با کسی شما تعامل میکنین که اونا در ملت بیخ و ریشه ندارن، از ملت نمایندگی نمیکنن و حتی برای ثبات شما، برای امن شما که هر روز درک ناامنی اظهار نگرانی نمیکنید، یک حکومت نماینده، یک حکومت مردمی به درد شما میخوره و بر درد مردم افغانستان میخوره. و گپ اخیری ما که از پیش ما کمی گپا دراز شد، به جامعه جهانی است، به ملل متحد است. اگر میخواهیم که نگرانیتان از درک افغانستان رفع شوه، دور شوه، و همیشه در این فکر نباشین که افغانستان برای ما مصیبت میزاید، افغانستان خانه تروریست ها شده، افغانستان خانه دهشتگرد ها شده، اگر میخواهیم که این مشکلتان رفع شوه، این نگرانیتان رفع شوه، کمک کنیم که در افغانستان یک حکومت نماینده به میان بیه، یک حکومت مردمی به میان بیه که در او صورت هیچ عنصر بیگانه نمیتونه داخلشان جای بگیره، هیچ عنصر بیگانه نمیتونه که در اوجا احساس امن بکنه و احساس آرامش بکنه، با چی رسه به ای که در اوجا او بشینه و پروگرام به پلان جور کنه برای ازی که دنیا را ناقرار بسازه، خواب را سر مردم بپرانه. دیگه امیدوار هستم که جامعه جهانی هم متوجه ازی کار شوه و متوجه از امر شوه و در مورد حل مشکل افغانستان با اینمی
مجمعی که فعلا در زیر یک چتر گرد آمدن با اینا در تماس شوند و از طریق همکاری به اینا که راه اصلی نجات افغانستان همیست، راه درست رسیدگی به افغانستان و ملت افغانستان همیست، از این طریق مشکل افغانستان حل کنن و مردم افغانستان از این مصیبت و از این رنج و از این بدبختی نجات بتن. خداوند شما را شاد و آباد داشته باشه. بار دیگر این اجتماع را برایتان تبریک میگم. خداوند ما شما را موفق بسازه که برای ملت مظلوم خود و برای ملت محکوم خود یک کار و خدمت ارزنده را تقدیم کرده بتانیم و امیدوار هستم که خداوند آرمان های ما شما را برآورده بسازه و در کشور ما شما فضای حاکم شود که همه افغانا باز در خانه خود آبرومندانه با عزت با کرامت با امن و امان و خیر و عافیت برادروار زندگی با همه خود را پیش ببرند. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.